السلام علیکم خان جی. خان جی خیر خو واره خان جی وای خیر خو او بیا تا ته وای چې خیر خو حجرې ته راځي لس لکه دې بیلې او دا وینې چې د خان جي پیسې مې بیلې وای خیر خو ورسیا نن زه دې دپاره راغلی یم چې په هر قیمت تا نه دا 10 لکه روپۍ به نن وړم. خان جی دا 10 لکه روپۍ ما د جوارۍ په میدان کې بیللي دي او د جوارۍ په میدان کې به یې درکړو. هسې به د جوارۍ په میدان کې ورکې خان جي قربان حدیث سره خو وایي چې قربان یې کړو. د جوارۍ میدان ته خو به تا نه راځي چې تا سره پیسې راشي 2 میاشتې وروسته تا خو ډېره هم پرېښې ده. جلاتیا ما صرف دیره پرېښې ده څه کلي مې نه دی پرېښې چې ته ما پسې 10 لکه روپو پسې راځې او زما ور ډبې. نه چې دا ورو نه ډبو نو دا خپل سر به ډبو 10 روپۍ نه دي 10 لکه دي داسې دې پې خېټه ورچولې ده. ګوره خان جي ورسیا نن که تا موږ له پیسې رالګېدې کلي نه به دې په راښکو راښکو باسو. ګلابیا ګلابیا د کلي د راښکو خبرې پرېږده ته خو لا پوهېږه نه چې ستا هغه مشر فتح جنګ وبلل کېږي نو زما د یار یو ویښته ته نشي کتې ودرېدل. غریب جانه د هر غریب ټیکهدار به جوړېږه یعنې دا به درله ښه نه شي. زه مړه لاس دې زر او توره دې تېره زه چې څه کوړي چې نو هغه وکړه. لالا غریب جان زموږ غټه بېعزتي وکړه. بیا د غریب جان څه کار دی چې د وارثي په سر موږ جوابونه راکوي. او خان جي یم زمونږ یې ډېره زیاته بېعزتي وکړه. زړه مې غوښتل ما وی چې دا ډک سیند ته لاړ شم او ځان لړه کړم خو چې دا دومره بې غیرتونو ما وی چې تم بې غیرتې به تم ځان مې لړه کړم. ولې خان جي بد خو مې نه دي. لالا که ستا اجازت وي زه به غریب جان د ځمکې تل ته ورسوم. لالا غریب جان د یو ډز سړی دی خو ته صرف حکم کوه. واقعي چې د یو ډز سړی دی خان جي تا ته خو پته چې زما نوم قربان علي دی خوښه دې نه ده چې د خپل سر نه قربان کړم چې غلبېل غلبېل یې کړم. قربان علي جي خان جي غریب جان خو به زه ستا د سردار قربان کړم ځکه چې زما نوم فتح جان دی او زه خلکو سره په اخلاق نه په جنګ خبرې کوم په جنګ. مچۍ مچۍ دا سپېره بیا رالو چې څه به وایي. مچۍ همدې تعریفونه مې مه کوه خو یو خبره مې کوله. څه خبره؟ د قمردین نه خو خبر نه یې که نه؟ ولې؟ وایي نو ځکه خو مې تا له سوال جواب راوړی دی که نه. د قمردین داړو
وای خدایا پاکه وای مورې قمردین لاړو زه یوازې پرېښودم زما خبره خو واوره که نه چپ شه ویم سپېره لا خو وای قمردینه زه دې چا ته پرېښودم ویم خبره خو مې واوره که نه ویم سپېره خبر دې وروړه چپ شه وای قمردینه یو خبره مې واوره ویم اپه شه زه به اوس څه کوم یوازې په دې دنیا کې قمردینه ستا چاله پرېښودم ته ما نه پرېښوده که نه زما خبره خو واوره که نه زما خبره خو واوره که نه یو خبره دې نه اورمه دا سپېره بیا راغله ده اوس یې په خوند کې یم مړې یم بچی زما یوه خبره خو واوره که نه نه اورمه ستا خبره نه اورمه ستا خبره قمردینه وخوږه ما لاسونه مه راوړه ما کله ډېر لاس مې وړی بدې شي لاس مه راوړې وای که نه ته په خبره نه پوهېږې څو پېرې مې دروي چې ما لاس مه راوړه ما مې خبره خو واوره که نه خبره ما لاس مه راوړه ښه دا خو ما لاس نه دی راوړی دا خو د قمردین لاس دی وای خدایه شکر دی چې دا غم لړلې ژوندی دی سم خدایه شکر دی چې قمردین مې ژوندی دی ای مچې دا راته ووایه چې زما رقیب دلته کې څه کوي دا راته ووایه چې تاسو دواړه دلته څه کوئ ولې دا پاک چټه ستا له پلار دی څه چې ته موږ نه تپوس کوې چې تاسو دواړه دلته څه کوئ مچې سم دې وشرمولې قمردینه خوله دې په واک خوځوه ښه مچې جواب ولا ورکړه که نه ویم ته زما په یېرېدونکي قمردین باندې سترګې راوباسې شابه زه دلته نه ځه درته ویم بچی څه دي شکر دې غریب جانه تا خو دې جنګ وپېژندو هماغه خدا وې چې ته جوړې ما نه پېژنې او زه تا ډېر ښه پېژنم چې ته د شیطانانو شیطان یې شیطان څه ته وایي شیطان خو زما نوسیر دی ځکه چې زما نوم فتح جنګ دی او زه خلکو ته په اخلاق نه په جنګ خبرې کوم په جنګ که د جنګ خبرې کې نو بیا به زه هم در سره د جنګ خبرې کوم د مطلب خبره کوه د مطلب خبره دا ده چې تا د وارثي په سر زما د رور ګلان بېزتي کړې ده اوس یې واوره په ګلو پوهېدل خپانو تا زما د رور بېزتي وکړه نو زه به تا غلبېل کړم غلبېل وارث یې زما یار دی فتح جنګه او هغه ته چې چا په خیرنو سترګو وکتل نو زه به هغه سترګې وباسم نو بیا واوره په کلاه غوږونه یې واوره که تا د هېرېدل لپاره زما د زړونو په منځ کې دیوال ودرېدې یا زما قانون د ماتولو کوشش دې وکړو نو زه به تا او ستا دوست وارثان په ګولو غلبېل کړم ځکه چې زما نوم فتح جنګ دی او زه خلکو سره په اخلاق نه په جنګ خبرې کوم په جنګ واجده راځئ لکه
غربت رحم وکړي زه ډېر غریب او عاجز سړی یم په مشکله په دې دیاړه کې زه د خپلې لور د جهیز سامان تیاروم ما نه ټیکس ما اخلي ما نه د شرافت دعوت راکړو او په خپله بدماش جوړ شوې اخر دا ولې ستا د ولې جواب خو ما سره نشته خو ستا د مجبورۍ جواب ما سره شته ته غم مه کوه ستا د لور واده به زه وکړم خو بس ډېر سوالونه به راونه کوې راځه چې تا له سامان واخلم وای خانجي دکان خو بند دی په جوارۍ کې چې پیسې وبېلې نو بیا ډېر زر دکانونه بند دی که دکان یې بند دی نو کور خو یې درته معلوم دی که نه واو کور یې راته معلوم دی چې کور یې درته معلوم دی نو بیا دلته سره ټایم خرابوي ځئ چې ځو زه خو یم زه ورته سیکل بوځم د سیکل شابه وای کور ته دې ورته ورسوم راځه خانجي څه چل دی لکه خانجي دا پتا څه چلو شو ما وی که بجلی ونیوي دلته خو د بجلی خمبه هم نشته دی که بجلی نیولې وې خو ښه به وې ظالمه هغه وګوره زه وایم چې دا ته ولې خوږېږې راخوږېږې لکه ته هم په دې مرض اخته یې ظالم بچیه تا له څه پته ده په یو نظر یې زما نه زړه یوړو زړه والله لا چې زړه یې دنه یوړو نو بیا ګورې څه ته څه خیال هم دی زه وایم چې بیا ورځو پې راځئ خانجي ماشاءالله ښکاري داسې چې الله پاک ماله د ګلاب یو ګل را پېښ کړو ولې خانجي ولې ته ګلاب نیسه د ګلاب په بوټي کې خو ګلاب خوند کوي که نه بالکل صحیح دی ویلې قربان علي بالکل صحیح دی ویلې دا څوک یې او دا خوله مو په واک کې خوځوئ دا زمونږ خان ګلاب دی او دغه زمونږ خان جلادی دی او زما نوم قربان علي دی که ته غواړې چې په تا ځان قربان کړم مخې سره ورشه په بل چا ځان قربان کا بالکل ټیک دی ورته ویلې په خپله خو په څه نه پوهېږې خاصې مونږ یې د بینې د خبرو نو تا دې خپل مخ ته کتلي چې زه به ایله بیله تا سره مینه کوم او آینده زما په لار کې ونه درېږي کني بالکل به نه لخني څنګه بچه کې په سیټه ناسته ښه نو خپل عزت دې نو مونږ دې په بې عزت څه دې ویل سم ساده مې په ځان قربانولو پسې دې وله پرېنه درله مخانه ګوره مچۍ بچۍ د هر مور پلار دا خواهشي چې د هغوی د اولاد رشته دې چېرته په ښه کورنۍ کې کښېني نو زما هم دا زړه دی چې زه تا چېرته په ښه کورنۍ کې کښېنو بابا اب قمردین تر اوسه رانغلو غلې کښېنه خدای دې د قمردین هم بېخ وباسي او ستا دې هم بېخ وباسي زه در سره څه خبره کومه او تا راته پکې کم تار نه ونیو زما د قمردین څه چې د قمردین ګړی نه مې نفرت دی او ته راته د قمردین نه مالې خدای د ستا بېخ وباسي ډنبر کاکا ستا به زه خوښ شم السلام علیکم ډنبر کاکا وعلیکم السلام په مخه دې ښه اوه کاکاجي
استاد دومره بد شم چې ناستې ته مې هم نه پرېږدې. نه نه ته خو زما د زړه سرې پاسه دا ته چا ویلي دي چې کېنه دومره مې بدې شي که نه چې آینده زما په دې کور باندې قدم کېنږدي. اوسه درته وایم تشپالیا ځم خو ځم کاکاجي خو دومره یاد ساته. څه یاد ساته؟ هسې ما وې کاکاجي که څه خدمت وي بیا ما ته ووایه. خدمت زه به دې ته دا خدمت ویم اوې چې نه تا ته ویم دا تا ورته وایي په سترګو سترګو کې کته چې دی راغو نو پرده به دې کړې وه. اوس مه کوه پرده زه دې پلار یم. د خدای تعالی په شرمونو باندې اورېدلې یا مطلب مې پوهاوه خان چې زه دې راغوښتی ولې. خبره دا ده چې نن نه پس به تاسو مونږ سره کار کوې. مهرباني خانانو خو دا راته ووایي چې کار به څه کوو. هېڅ نه صرف بس ما پسې ټوپک ګرځې ټوپک. دې تاسې تنخوا مه وایه خان، ټوپک ګرځول او مړی کول یو خبره ده. ښه سوچ پې وکړه ولې چې سبا پورې ماله جواب راکړې. ټیک ده خانان زه به پې سوچ وکړم. شبنم دا دې ښه ونه کړه چې ته په ما پسې دلته رالې. اخر دا ملک د پښتو دی دا خلک به څه وایي؟ غریب جانه زه د خلکو پروا نه ساتم. زه د خپل نه مجبور یم ځکه دلته کې راغلی. شبنم د مینې خبرې مه کوه او بیا ستا ورور زما دوست دی هغه به څه سوچ کوي چې ده زما عزت ته په سپک نظر وکتل. غریب جانه زما ورور ته هم ته ښه معلوم چې ته یو شریف سړی. هغه صحیح ده خو ستا ورور زما ورور پرېږده خو دا راته ووایه چې ته ما سره مینه کوې او که نه. وکه وکړې زړه خو مې غواړي چې مې سر ستا په قدم کېښودې خو دلته پښتو مې خرابېږي تا ته څه پته ده. سترګو جنګېدل دا نظر او تر او تر دا د سترګو جنګېدل وایا داس دي جانانا وایا داس دي جانانا دا مینا د جانانا دا مینا د جانانا ځان د ځان نه خبر دا د زړونو درزېدل ځان د ځان نه خبر دا د زړونو درزېدل وایا داس دي جانانا وایا داس دي جانانا دا مینا د جانانا دا مینا د جانانا دا مینا د جانانا دا مینا د جانانا ستا پزړه خبرې نورې ستا پزړه خبرې نورې غلي غلي چې راګورې ستا پزړه خبرې نورې ستا پزړه خبرې نورې پټ بڼو لاندې کتل د حیا نه شرمېدل پټ بڼو لاندې کتل د حیا نه شرمېدل وایا داس دي جانانا وایا داس دي جانانا
مینا د جانانا دا مینا د جانانا دا مینا د جانانا دا مینا د جانانا سینه کې چې د زونه خپاخو پلوزونه خپاخو پلوزونه یو سینه کې چې د زونه خپاخو پلوزونه خپاخو پلوزونه ژوند په یو ځای تېرېدل د یو بل نظارېدل ژوند په یو ځای تېرېدل د یو بل نظارېدل وایه دا څه دي جانانه وایه دا څه دي جانانه دا مینا د جانانا دا مینا د جانانا دا نظر او تر دا د سترګو جنګېدل ځان د ځان نظارېدل دا د زړونو درزېدل وایه دا څه دي جانانا وایه دا څه دي جانانا دا مینا د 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 جانانا ای مچۍ څه لکه مچۍ تاویږي را تاویږي داسې څه خبره چې زه یې راغوښتې ګوره شبنم څنګه چې ادم خان د تورخانې نه بغیر نشي پاتې کېدی لیلا د مجنون نه بغیر نشي پاتې کېدی داسې زه د قمردین نه بغیر نشم پاتې کېدی ها نه دې مطلب دا دی چې ته قمردین سره ډېره مینه کوې او ډېره مینه ورسره کوم خو اوس ته راته ووایه چې زه څه وکړم ته فلحال هېڅ څه مه کوه هغه د قمردین ناروان دی مچۍ مچۍ قمردینه مچۍ سلام علیکم وعلیکم وعلیکم سلام قمردینه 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 مچۍ څه وایې مچۍ تا خو ماله بې ټیمه ټک راکړو ډېر په صحیح ټیم مې ټک درکړو دا زما ملګرې شبنم ده او دا ما دې له راغوښتې که نه چې زما پلار سره زما او ستا رښتې خبرې وکړي د چا رښتې خبره وکړي زما او ستا زما او ستا څومره ښکلې جینۍ ده څه سوچ کې هېڅ سوچ مې نه کوم ما وایې که نه مچۍ دا ډېره ښه جینۍ نه ده دا ستا خور ده ستا خور ده زما خو خور ده هم د نن نه پس ستا هم دین په دنیا خور ده پوه شوې واړوه خپله سترګې واړوه ځه لاړې غر شې قمردینه یاره بچې زما د دې موچۍ لور دومره خراب قسمت دی و چې رشته راځي یا خرګاډۍ والا یا چولو والا او یا پیکاوړو والا زه ګورم چېرته سرکاري ملازم راشي نو هغه ته یې واده کوم ګوره کاکاجي جوړې په اسمانونو جوړې او قمردین خو څه پردی نه دی ستا د رور زوی دی زه خو وایم چې هم قمردین لی ورکړه بس ټیک ده دا به قمردین له ورکړم او تا به قربانلي له ورکړم قربانلي له هسې تش باڼې دی ها نو دا قمردین تا ته داسې سیخ ښکاري اوسه پورې پې د هغه کور کرۍ پورې وه دا 3 میاشتو کرۍ یې بانه ولیده او هلته اوسه نه دي راوړي نو دا به راله څه وساتي سبا به د دې خرچې بیا برداشت کړو خانجي غریب جان کې ډېره هوا نه ده راغلې چې تا سره په پنجه کې پنجه واچوله قسم په خدای ما خو له دا سر خورولو په ټوپک دې سره و بهادوره ما ته معلومې لالا د غریب جان دپاره دې څه سوچ وکړو
پسې خان جي دا ملنګې لا پکې څوک دی؟ ملنګې هغه طوفان دی چې یو ځل په کوم کلي راشي که نه نو ټول کلی وران کي. ورشئ او ملنګې ته ووایئ چې فتح جنګ دې غواړي. ورشئ راځئ هلکه. غریب جانه تو ګوره زما ورور نن پرنې ته تللی و د خانانو خلاف رپورټ لیکلو دپاره. د خدای دپاره ته هغه پرېږه. دا څه وی دا څه کوم عقل سړی دی دا نو ما سره سلا ونه کړه. همدی خو بد کړي دي کم از کم تاسو سره خو به یې سلا کړې وي. ته فکر مه کوه سبا به یې زه ډوډۍ ته راغواړم او ښه به یې پوه کړم. او ها ته داسې چل وکړه چې سیده کور ته ده. لالا ما به څه کړي وو غلطۍ کې رانه کسو لګېدو. ته فکر مه کوه اکبره بابا ځان سره بوځم غیر دی او ته بیا موږ پسې راځه خو د یو خبرې خیال ساته چې د 302 لپاره د 420 سخت ضرورت دی. راځه ماما. خیر خو دې که نه شبنم تا زه دلته څه له راغوستې او بیا د جینۍ څوک ده؟ دا زما ملګری د مچۍ د دې او د قمردین خپلو کې مینه ده خو د دې پلار چې دی که نه نو دا قمردین له نه ورکوي. اوهو چې نه یې ورکوي نو تا د دې د مشرانو خوښه ده. اوهو ما تا تر دې نه مخکې مو وي چې دا قمردین سره مینه کوي څنګه چې زه ورته ته پیغمه شه پورې ستا د پلار سره به ستا د رشتې خبره زه کوم او ستا واده به هم د قمردین سره کېږي. زما ستا واده به کله کېږي؟ د مرګ نه پس. ښه غریب جانه بچې څنګه راغلی؟ کاکاجي زه داسې راغلی یم چې دا قمردین ډېر ښه هلک دی. زه خو یم چې دغه بنده خپله لور ورکړي خوشحاله به وي ورسره. ها قمردین ښه هلک دی هغه تشپاړې چې کار روزګار یې نشته او زه هغه له لور ورکړم نو خو ځان نشي ساتلی نو زما لور به څه وساتي؟ یا کاکاجي ته لاس ورورې زه خو یم وله د جینۍ ورکړه چې دا بیزو یې د غاړې شي که نه نو پخپله بیا کار ته مخه شي. زه ټیک ده زه به پرې لږ سوچ وکړم. ښه ده کاکاجي ته پرې ښه سوچ وکړه او زه دې اوس لاړم د الله په امان. الله په امان الله په امان. بابا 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 پاس کړه بابا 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 پاس بابا بابا پاس کړه بابا زه دې आवाज پرې وکړم بابا زما خبره واوره ښه ده چې مردار شوه ښه ده چې تخته شوه زموږ لاره صفا شوه. ها مردار شومه دا مې واورېدل د وراره نه مردار شو. داسې کار دی چې تاسو دواړه مې قبر ته نه رسولي که نه نو زه نه مرم او دا ته دلته څه کوې؟ وزه درته ویم وزه وزه اخلې اوس راته پرده کوي د پلار نه. لاړه شه یو پیاله چای راوړه شمه مخې نه مې پناه شه ته مې نه یې خوښه ډېره. काकाजी काकाजी मचे मचे काकाजी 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 काकाजी
वही जोड़ी काका जी को मर शो वही मचे चाहता प्रेम काका जी पास करना हाँ पास ही है ओहो लेला सो जले में पोईगे چې تما پسې مرزا او هو ملنګي ستا مینه مجبوره کړم زکه د پسې بار بار راځم ما ته پته ده لیلا چې ته ما سره ډیره مینه کې خو چې کله خپل مقصد کې کامیاب شوم کنه نو بیا به مو ته د مینې پوره بادو پوه شو کنه ستا زلفی را خوری چی پاو گوئی ٹھالونا ستا مست خندا گانی قیامتونا خائستی جانان دے ہر انداز دی جانانا داز لملی بنے در سر خوانی یارانا ستا زلفی را خوری چی پاو گوئی ٹھالونا مست خندا گان قیامتونا خائست جانان دے ہر انداز جانانا داز ملی بنے در سر خوانی یارانا ولاد سڑی توبا دا شوخیا دا گانی دا نوے پیغل توبا سڑے ور پسی اوسی ولاد سڑی توبا خنداد مستان داو خبر مستانا داز ملی بنے در سرغوانی یارانا और कदम दे खारो दास पीनी लीची यार डह के द बंगड़ो पोखो के दे पायल दे हर कदम दे खारो कसम में दे पोख देवी से देख म दीवाना दास ले मिली बने घर सर पानी याराना खुमार स्वानी गुलगुलाने की औसरिस्तर की शराबी कातिल नजरों दा खुमार स्वानी जमीनी हर नजर तिद शराब पैमाना ताज मिली बने दर सर पानी याराना
छपो गोई ठालुना मस्त खंदा गान क्या मतुना आयस जाना न दहारा दाद जाना ना दाज मिली बने दर सर पाड़ी याराना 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 काकाजी कमरदीन लेवानी शो या अल्लाह स्ता लाख शुक्र چې دې کال مخکې لیونی شوې ده خو زه دې دوو سپېږمونه راوستو کاکاجي دا ته څه خبرې کوې د خدای نه ویرېږه ستا واره دی بچې دا ماته پته ده دا هم د قمردین یو چال دی نه بابا هیڅ چال مال نه دی قمردین په حقیقت کې لیونی شو یا الله په هغه خو ډېر خوشحال یم ډېر شکر دی خو چې دا لیونی کېدو زما دا بلا به م ورسره لیونی شوي وه که نه ایله به د دې مسلې نه خلاص شوی و کاکاجي د خدای د کخر نه ویرېږه راځه چې لاړ شو ارواره دې کور ته راولو بچې دا زما کور دی څه پاگلخانه نه ده او هغه خو زه مخکې نه لیونی کړی کور ته راولو کاکاجي ستا یې زما په سر قسم راځه چې لاړ شو او ریولو ټیک ته بچې قسم دې راکو نو ځم در سره خو ګورم چې دې څنګه لیونی شوی دی راځئ دا دې ډېر بد وکړو وارثیه چې ته لاړې د فتح جان خلاف د پولیس کې رپورټ ولیکلو غریب جان اشنا ما رپورټ ځکه ولیکو چې د هغوی د ډغرې موږ نه یو موږ غریبانان خلک یو غریبې خو د خپله کوره خورې خو د خانانو د کوره خو تاله نه راځي او که ته جواب نشي کولی زه خو یم که نه غریب جان اشنا دا خو زه نه غواړم که نه چې زما د لاسه ته په دشمنو کې اخته شي وارثیه زما ډېر دشمنان دي یو دې پکې فتح جان نومي که نه شمع गाड़ी के रब सकेना पर गोल करे गुजाओ وګوره کاکاجي ما دا ته نه ویل چې سړی لیونی شوی او تا ته ماشوم ومووي قمردینه زما خبره خو اوره که نه چپ شاته وویل د خپل ماشوم دې راوچت کا او ګاډي کې رب سکېنه چې خپل کور ته دې بوځم وای دا خو په رښتیا لیونی زما لور ته ترور وویلې زه د هغې زوی کړم داسې کار دی که نه ډریوره چې تا ګاډی ډېر وچلولو اوس زما دې ګاډي کې کښېنه ته مې کلنډر زه د ډریور دا دوهم سورلی کښېنئ ګاډي کې Hey, hola raza,
څنګه سا تیرې کې بانو ممنا د غمازانو ممنا وای تیرې کې بانو ممنا د غمازانو ممنا جانا نمکړه ستمنا جانا نمکړه ستمنا جانا نمکړه ستمنا تماطي لپاره وختي زه تاسو یو سلطان ورغواړم. پتی جمله زه ستا په مطلب پوه نه شوم. څه سودا کول غواړې؟ لالا مې د غریب جان د سر سودا کول غواړي. غریب جان؟ او د غریب جان د سر سودا هغه غریب نه دی چې یا د پوړې او د ټاټکي مزدوري کوي. په دې کلي کې بدماش دی، داسې تماچې جوړي او ټوپک ورسره زمون خانجي ته نیغ نیغ کېږي راکېږي. ملنګیا دې دپاره ته لالا راغوستی دا راته وایه شوړه بسانه دی شوړه. پتی جمله د غریب جان د سر قیمت پوره 10 لکه روپۍ ورکې 10 لکه. 10 لکه؟ ما خو ظالمه 100 په خوب کې نه دي لیدلي او ته 10 لکو خبرې کې ملنګیا دا ته ځکه دومره غټې 10 لکه ځکه اخلو چې موږ ګډان خو ګډان او چرګان او ستا غوندې ټیپر او یا باتیګر نه خورو. یا ملنګیا پرېږده د دې نه څه غواړې؟ د خو 10 لکه یې نه کوې زه به تا له 100 لکه درکړم خو چې غریب جان مې نه ژوندی پاتې نه شي ژوندی نو بیا به غریب جان زما نه په دې ځمکه باندې ژوندی نه ګرځي نه ګرځي. نه مولوي حالات دومره خراب شوي دي چې خلک شته مزدوران د کار وباسي. ځای په ځای دما کېږي، څوک د یارې بازار ته نه روزي، نو کار به چاته څه میلاو شي. ګوره لالا دا جواریانې مواریانې پرېږده که خدای مکه په تا باندې سو شو نو زه به څه کوم. ګوره لالا که تا دا بد کارونه پرېښوده زموږ ژوند به ښه شي. بس خورې بس تا خو زما سترګې وغړولې. د نن نه پس پس یو غلط کار هم نه کوم. د جوارۍ نه مې توبه، د غلط کار نه توبه. دا تا سره زما وعده ده. رښتیا وایې لالا. بالکل. ګلابو انسپکټر صاحب خیر خو دی څنګه موږ درته رایاد شو؟ همدا خو وجه ده چې خیر نه دی. ولې ای ګلابیه دا د کلي تورسري تا ته د چا عزت نه ښکاري چې همیشه ورته په لاره کې ولاړې؟ د کلي دا تورسرې څه ستا خویندې نه دي چې هر وخت پرې غوسه کېږي. ګلابیه د دې کلي هر یوه تورسرې زما خور او مور ده او څوک چې زما خور او مور ته په بدو سترګو وګوري نو زه ترې دا سترګې وباسم سترګې.
کلاشینکو په ښکته کوي تاسو لا د دې لوبو نه یې بچیا ګلابیه دا ځل خو دې پرېږدم که بیا چېرته تورسري ته لاره کې ودرېدې که نه نو دا کپړې به دله وشیندم پوه شوې ګوروبه راځه لاله ورځئ موچای یا موچای بچه موچای بچه میشه شو काका जी हमें कमरदीन अस्पताल तक बोल लो कमरदीन अस्पताल तक बोल लो खुली वने दे असना चिल्लूर लगा लो मगाई कलेशी दादी सो के राजा अरे राजा राजा चोर पछोर छु राजा कमरदीना وګوره کنه شبنم موږ څومره ښه مشوره راکړه هغې وایي چې ته ځانه پاګل جوړ کړه وګوره نن د موږ ناس یو بل سره د مینې محبت خبرې کوي دا ټول کمال د شبنم واقعي مچۍ دا ټول کمال د شبنم دی ونی بچي هغه زما لور چېرته بوتله انا هغه دی د دې نه مخکې چې زما لور له په مغی غلی شي راځه راځه لالا یو معمولی سپیکټر او زمونږ بېزتي وکړه زړه مې غواړي چې په ګولۍ سورې کړم دې بېزتۍ بدل خو به ضرور کړو لالا کلي کې به چاته د مخ ښودو قابل هم پاتې نه شو هاي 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 انسپکټر انور خو زمونږ دومره بېزتي وکړه دومره د دې نه به هم لا غټه بېزتي وي زخمونو مې مات کړه مدړه قربان علي ته اوس ګوره زه انسپکټر انور سره کوم عمل کوم داسې عمل به ورسره کوم چې دا ټول کلی به یاد ساتي ځکه چې زما مقصد جنګ دی او زه خلکو سره په اخلاق نه بچان خبرې کوم بچان زه انسپکټر انور سره کوم عمل کوم داسې عمل به ورسره کوم چې دا ټول کلی به یاد ساتي ځکه چې زما مقصد جنګ دی او زه خلکو سره په اخلاق نه بچان خبرې کوم بچان जादू दिकड़े दे सड़दिरा नवड़े दे जदले वने क्रमा सुर कमिस दिकड़े दे सजादू दिकड़े दे सड़दिरा नवड़े दे जदले वने क्रमा सुर कमिस दिकड़े दे जदले वने क्रमा सुर कमिस दिकड़े दे
جانان تورې سترګې تورې کړه بیا دا تورې زلفې دې سمسورې کړه بیا جانان تورې سترګې تورې کړه بیا دا تورې زلفې دې سمسورې کړه بیا د مینې وره راباندې پورې کړه بیا غمې کا ستی ستی ما خون در بخلی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی څه جادو دې کړی دی زړه دې رانه وړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی حسینه یې ته لکه سپوږمۍ په شانتې سپینه یې ته ټولو همزولو کې حسینه یې ته لکه سپوږمۍ په شانتې سپینه یې ته ټوله وفا او مینه مینه یې ته ستا نازو ادا باندې ما زړګی بایللی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی جادو دې کړی دی زړه دې رانه وړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی زار د شمزار لشنو بنگړونه سنم بل ستا د سرو سرو اننګونه سنم زار د شمزار لشنو بنگړونه سنم بل ستا له سرو سرو اننګونه سنم ستا د سپین مخه لکه ریشمونه سنم خوندې په جبین کوي شین خال دې وهلی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی څه جادو دې کړی دی زړه دې رانه وړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی خبره ده د زړه دلبره افسوس چې نه راځي په خوله دلبره د زړه خبره ده د زړه دلبره افسوس چې نه راځي په خوله دلبره باور دې کېږي او که نه دلبره ما ساروان خپل ټول ژوندون ستا په نوم لیکلی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی څه جادو دې کړی دی زړه دې رانه وړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی څه جادو دې کړی دی زړه دې رانه وړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی زه دې لیونی کړمه سور کمیس دې کړی دی
ملنګیا ته څوک یې ما ونه پېژندې او بیا زما مخې ته ولاړې ما ته خلک ملنګې وایي ما ستا په سر باندې د پتې جنګ نه پوره 10 لک روپۍ اخیستي پوره ما دې اورېدل او مور لا تر اوسه پورې هغه شوې نه دی راوړی چې د غریب جان مخې ته ودرېږي او هغه ګولۍ نه ده پیدا شوې چې د غریب جان د سینې راوځي نو ته لا د کوم باغونه ته ټول عمر د ګیدړانو مخې ته ودرېدلې او نن دې اوس پرې مخې ته ولاړې اوس به راته پته ولګي چې د سیره څو پخېږي دا پته خو به دې اوس لګي چې زمرې او ګیدړې او را میدان ته شه ډېر ښه قسمت دی د غریب جانا چې ما سره کاټوس خطر شو بله دا چې پولیس راغله خو خیر ګورم به درسره ډېره د افسوس خبره ده ملنګیا چې تا نه غریب جان ژوندی پاتې شو لا به د غریب جان قسمت خو چې د پاسه انسپکټر انور راغلو یعنې قسم په خدای چې نن ما د هغه حساب کتاب ختمولو د ځمکې تل ته مې رسولو ملنګیا دومره شور مه اچوه زموږ خان وده دی چېرته راویښ به شوز به درپسې راوځي چې زموږ خوبونه آرام دي نو هغه څنګه بې پروا ودرې ملنګیا چې څنګه ستا خوبونه آرام شوي دي همداسې زما خوبونه هم آرام شوي دي خو خیر تا حادثه په خپل مخونو پاړې ملنګیا اوس دا راته وایه چې څه چل به کېږي په کوم مرګ به یې وژنې اوس خو به د غریب جان زه په داسې مرګ باندې وژنم په داسې مرګ به یې وژنم چې ټوله دنیا به یاد ساتي ټوله دنیا به یاد ساتي وارثیه شنه دا خو ډېر خفه خفه ولې خیر خو دې که نه خیر چېرته دی اشنا په زړه باندې مې ډېر خفګان پروت دی زما په کور کې یو پېغله خور ده او زه وایم چې د هغې رخصتي زه په خپلو لاسونو باندې وکړم ځکه چې د سر نه مې دا بوج ښکته شي یار دا خو ډېره ښه خبره ده که نه دې کې د پریشانۍ څه خبره ده د پریشانۍ خبره دا اشنا په دې ټول کلي کې زه داسې زلمي نه وینم چې هغه زما د خور قابل وا یار دا څه په اتوبوتو سړی زه خو ستا په مطلب اړه پوه نه شوم وایه هر یو سړی دا غواړي چې د هغه لور خور په ښه کورنۍ کې واده شي وارثیه ستا عزت اوس زما عزت دی او بیا ته چېرته ښه کورنۍ وګوره خبر به ورسره زه وکړم غریب جان اشنا که ستا په دې غریب خانه کې زما د خور دپاره یو ټوټې ځای پیدا شي نو د دې نه ښه رشته او بله کوم ځای کې یار دا څه وی اشنا ما ته خو د خپلې خور د رشتې نه بل ښه سړی ستا نه بغیر نه ښکاري
خانه دولت خانه دسته د دولت شرنګ دی هلکه دا څه چسکې ما پورې ودي نه خان چسکي نه ولم زه هم چې ستا په شانتې ما سره هم دولت وې نو ستا په شانتې به داسې کوکو ولاړم او کوکو ګلوبر مې هم په سر کړی غلی شه ښه نه خانجي زه خو غلی یم خانجي نه دا شپېلې ما نه دی ویلې دا خانجي ووالو ته جوړ خپله خور مور نه لرې چې پردو تورسرو ته په لار کې شپېلي وښیي خورم لرم او مورم لرم ستا غوندې معشوقه نه لرم بالکل دا صحیح ووي واده یې نه دی کړی بالکل لنډر پنډر دی غلی شه دا خو په پوزه باندې مچ هم نه پرېږدي بس تېر شه ظالم بچیا څنګه دې تېر شم زما نه خو یې زړه یوړو زړه غلی شه بدتمیزه خو آیندې دپاره زما په لار کې ودرېدې نو په ملنګي به دې غلبېل غلبېل کم پوه شوې که نه خانجي دا ماته ښکاري د ملنګي د کور عزت دی بس تېر شه دې زه چې څنګه دې تېر شم ظالمه نه زما نه خو یې زړه یوړو مړه خانجي ستا نه خو خرم جوړي زه چې ځو راځه ځو راځه شبنم ورور دې راغلی و ما سره ستا د رښتې خبره وکړه ما خو ورته خوب کړه خو چې ته په دې رشته خوشحاله او که نه ای کمکله که ما تا سره مینه نه کوله نو ما به بیا تا ته د مینې اقرار څنګه کولو ته رښتیا وې نه زه تا ته دروغ وایم وزورورې یو خو دا ټایم د مرچکو په سټه ناستی دی اوس خو راته لږه وخانده که نه نه خاندم درته زه دنه خفه شوم نو به زه هم نن به یې خفه یم درته لیلا پس پین تندې کېدم ای د سپوږمۍ خورې حسینه چې دا نظر شي ای د سپوږمۍ خورې حسینه چې دا نظر شي ته مې شاه مجنون د مینې ستا ښکلې لیلا یم تا ته به خندا یم ای زه د بل جانا یم جانانه زه دا ستا یم تا ته به خندا یم هی د نظر نشي جنۍ ښایسته ده دنیا یې ټوله په تماشه ده د نظر نشي او جنۍ ښایسته ده دنیا یې ټوله په تماشه ده دنیا یې ټوله په تماشه ده وفایم دروغ نه دی رښتیایم زه ستایم هم ستایم زه میندې په وفایم دروغ نه دی رښتیایم زه ستایم هم ستایم ستا مینه کې ځان باندې نامه د لیوني کېدم ای د سپوږمۍ خورې حسینه چې دا نظر شي ای د سپوږمۍ خورې حسینه چې دا نظر شي نشي
جنۍ ښایسته ده دنیا یې ټوله په تماشه ده د نظر نشي او جنۍ ښایسته ده دنیا یې ټوله په تماشه ده دنیا یې ټوله په تماشه ده दुनिया जमा पतन की साए पख्तुलों की आलाए तमे ज्वन तमे दुनिया जमा पतन की साए पख्तुलों की आलाए पस्पिन जबिन बांधी रंगुना दस पर लिखे दम ऐ दस फूक मैं खोरी हसी नचीदा नजर शी ऐ दस फूक मैं खोरी हसी नचीदा नजर शी दरता लैला पस्पिन तंदी के दम ऐ दस फूक मैं खोरी हसी नचीदा नजर शी ऐ दस फूक मैं खोरी हसी नचीदा नजर शी नजर नशी जिन्हें खैस्ता दा दुनिया टोला प तमाशा दा नजर नशी औ जिन्हें खैस्ता दा दुनिया टोला प तमाशा दा दुनिया टोला प तमाशा दा लाला ताऊ सो पूरे जमारो को नोकड़ा तो सिंगा जमारो रे चित्त दरूर नशवे या दनन नपस चिकलम मखिलराले दास तेरेगा लका चिमंगा यो बलड़ो पेजरना लैला दास सोच के सोच बेदा कोलो मलंग जाना चीज़ा मोस्ता दे मिने अंजाम बसे लैला अशकान द अंजाम परवाह न कई तासर खुदा अंजाम परवाह जकनिश्ता चित्तो खुदा गोलो 15000 किलो शवे लैला स मतलब जमा मतलब दादे چې سبا زمونږ بچو شي نو هم د ګولو 15000 کیلو یې ملنګي اوس هم وخت شته پرېږده دا غلطې لارې سبا به زمونږ د بچو انجام سي ولا لا پرېږده دا خبرې چېرته د خوشحالۍ او د خندا خبرې کوه تا سره د خندا خبرې ولا لا اوهو خبره خو وکړه ليلى بيا خبر شبنم ولې شبنم ته موږ له دومره د مینې نظر نه کې ما تا ته نو ویلي چې ما ته په لاره کې نو درېږي ته جوړې په خبره نه پوهېږې ولې شبنم د زړه نه مجبور یم خو یو ځل چې د چا لاس ونیسم بیا د چا پلار هم نه شي خلاصولی جینا په دې کچه کارونو باندې ته ډېر بدې ښکارې
اندر پر جنکو لاسونه نیسي ښه به نه ملنګیا د خپل حیثیت وپېژنه ته چا سره خبرې کې چا سره خبرې کوم هغه شیطان سره خبرې کوم چې نه دین شته او نه ایمان شته پوه شوې ملنګیا د دې جنۍ په سر به دا دښمني ستا زموږ سره ډېره ګرانه پرېوځي هغه ګرانه یې او که اسانه یې د ملنګي دا قانون دی څوک هم چې پردی دورسرې چیړي که نه زه یم چې دا سترګې دې وباسم زوره شه ګورو به او زه لاس دې افغان او توره دې تېره ته دلته څه کې تا ما ته خور وویل او ما تا ته خور ویلې عزیز خدای په خدای کې زما خور نه وه خدا الله تعالی ډېره مهرباني وکړه چې ستا غوندې خور خدای راکړي زه چې تا کور ته ورسوم ولې شه بدتمیزه چې زما په مخ کې غلطه خبره ونه کړې نه خانجي خو مې ته ډېره ښه خبره کړې ده د کور عزت دې جوړول غواړي او د عیال پټی ته پسارول غواړي خانجي بس موزه خانجي پرېږده زما پرېږده زما ډېره د افسوس خبره ده دښمني ستا او د پتېجک د ثوابي سکونه ماته راکړې بچې کله کله ستا غوندې سړي له په زکات کې څوک پکار دی نو صرف ماته څوک پکار دی د ثواب دپاره یو دوه څوکه زما د انۍ کومه واکه ده دوه څه ستا د زړه دا ارمان به پوره کړم په ده خو به درته زه ځمکه او اسمان یو کړم غریب جانه غریب سړی خپله غریبي کوه ورک شه ته ما د مخې نه رک به شم ډېر زر به رک شم خو ستاسو د رکولو نه پس خدای دې تاسو دواړه روک کړي خو دا جینۍ ماته پرېږدئ نه تاسو خپلو کې جنګېږي زه په خپله باندې روک شم غریب جانه ته جوړ داسې په اسانه نه پوهېږي خوښ به دې شم غریب جانه سزا ستا غوندې ما ډېر لیدلي دي لاس دې ازاد او توره دې تېره ګورو به ستا ډېره مهرباني لالا چې تا زما د عزت خیال وساتو دې کې د مهربانۍ څه خبره ده خورکې چې رور دې راته وویلو نو په دې کلي کې چې تا ته چا په خیرنو سترګو وکتل نو زه به ترې سترګې وباسم راځه چې تا کور ته بوځم راځه سربیله لالا ستاسو ورور اکبرې چا وویشتو ملنګ جانه د خدای د قهر نه ویرېږه 20 ځله مې تېجرې په دې جنګ نه واوړه خو ته ولې نه پوهېږې بس ما ته د پتې جنګ خلاف نورې خبرې ونه کړې پتې جنګ زما د یارانو یار دی یار که وخت رالو د هغه دپاره به زه د خپل سرم قربان کړم خو زما یو خبره یاد ساته چې د دې پتې جنګ د لاسه به یو ورځ ته په عذاب کې پروت جنگا تو ستاسو خیال چې ته به زما په نور باندې حمله وکړې نو مانا ژوندی به پاتې شې نه نن فتح جنګ ستا مرګ پسې د حجرې نه راوتلی ودرېږه خلاص
او ته چې ما ته خپله ایمانداري ښیې که په دې کلي کې وخت دی نو زما په خوښه به تېری فتح جنګه سپیکټر انور داسې بېایمانه نه دی چې ستا په خوښه به ژوند تېروي پوه شوې غلی شه لیبا دې په والو تپوس اوس خیال دې نه جوړ کړ او په دې کلي کې سریان وکړه چې د کلي خلکو ته پته ولګي چې فاتح جنګ څه دخلول د مرګ انجام وي د مرګ انجام وره لکه بیا اوس یې ته راځئ چې خانانو سره ډغرې وې که نه همدقه به دې حال وي زما نوم قربان علي دی زړه مې غواړي چې د خپل سر نه دې قربان کړمه انسپکټر صاحب دا ته ما نو ویلې چې دا ډېره ظالمه دنیا ده دا د قلم په ژبه نه د کلاشنکوف په ژبه پوهېږي د کلاشنکوف راځه راځه مورې اکبر سره سرمس میراثور نه دی چې جایداد یې ورسره شریک دی په هغه باندې ډز هم زموږ په وجه شوی دی دا خو ورته ظلم دی دوا کوه چې هغه نه یې کړی یعنې قسم په خدای چې دومره سوړې به دله پکې وکړم دومره سوړې چې ډاکټر به یې په ګنډلو ستړی شي ملنګیا ستا لاسونه ستا د نه معامله چې نه لاسه زما ضرور بېرته ته وکړه زما نوم ملنګی دی او زمونږ په کلي کې چې څوک رښتینی چېړي قسم په خدای که هغه ستا ورور او که له کلي بل څوک وي زه به له دومره عزت ورکوم څنګه مې چې دې بې عزته کړم ملنګیا زما نوم فتح جنګ او فتح جنګ ته څوک دخلوئ نو خپل تندی به ماتوې یاد ساته چې ته زما غلامي زما څه چې ته څنګه وایې هماغه شان کې به کېږي پوهېږې ملنګیا د چا د پلار غلام نه دی د نن نه پس ستا خپله لار او زما خپله لار دقت خانجي ما تا ته نه ویلي چې نن سبا یاري دوستي نشته اوس مزې کوئ او دښمن د ته الله پلو پرېږده کوزه
اسیم شیشه کې او چې لا بو بو ناره کې راځه کېنه ها نو لکه زه ستا ته شیشه که ښکارم اوس هم مونږ ګرماته بوترو راغلی وه او خپل زوی له یې غوښتم ولې چې په ښار کې غټ سټور دی ها نو ته هغه غټ سټور والا راغوستې او دا زه خو به تا ته لیونی ښکارم دیوانه درته ښکارم پاګل درته ښکارم چې په ځان به مې دونه خواري کړي او تا ته به په دې لارو کې ناست یم زمړې ته کومه داسې ده څوارلس سمې سپومې خپل کار کوه دغه دې لاړم ده نه تا ته ویم شم در پسی یارم نشم در پسی والا می نزدی ولی نرازی نشم در پسی یارم نشم در پسی نشم در پسی یارم نشم در پسی نشم در پسی یارم نشم در پسی والا می نزدی ولی نرازی نشم در پسی یارم نشم در پسی سړو ساده ورکو نه پسره ځان مې ښځه جوړه کړې ده یاده که کمردینه داسې کې چپ شه ماشومه ته ګورې نه چې زه در یاسین کې میان نسم او سبا به بیا څه خورو میان نیسمه داسې د لیوني بچی دی بابا ته راته ووایه که د کمردین اوس څه کېږي ته فکر مه کوه بچی ما ډېر سوچ وکړو د هغې نه پس
ما یو پلان سوچ کړی دی. او کاکا جی وای څه پلان دې جوړ کړی دی؟ زما بچو ما ډېر ښه پلان سوچ کړی دی. داسې کار کوم که د هسپتال کې داخلوم نو په ده باندې 50,000 روپۍ لګي. سبا به بیا ټیک شوی نیغ نیغ به راته کېږي دماغ به راله خراب کړي. نو یو 3 ډزه به وړمه او هغه په دیسي کارتوسو نو سان به مې ته بېغمه شي. یاره خان ډېر ښه لګي یار سم یې روغ کار یار. اکرمه موږ پولیس والا یو کله په یو شکل کله په بل شکل. مجرمان نیول داسې اسانه خبره خو نه ده. یاره خان جي ته ټیک دی لکړي خان نه دی ډېر ظلمونه یې راغېستي دي. اکرمه ستا خبره خو صحیح ده ته اوس ګوره د کلي په خان نه زه څنګه سر ګرځوم. نه ملک صاحب نه دشمن رارن هور وجلی او په بدل کې به دشمن په کور هور ورته کوم. والله کرانه پکې د نومې سړی هم ژوندی پاتې شي. حوصله کوه سربلنده په دشمنۍ کې به د جوش نه نه د هوش نه کار اخلي د هوش نه. هوش په روغو خلکو کې وي ملک صاحب او زما له تنده لاس پرې کړی شوی. که په توده کې مې بدن وانه غوښتو نو سبا به راپورې دی کلي خلک خاندي. دا ورتلل فضول دي سربلنده دشمن گزار کړی دی او هلته له تښتېدلی دی. هلته هېڅوک هم نشته په چا به گزار کوي. ملک صاحب رښتیا وایي سربلنده په تش میدان هېڅ هم نه کېږي. نو ډېر زر پته ولګوه صفدریا کینې ضرور انتقام به مې خوب ته پرېنږدي. شبنم سورۍ لیونتوب هم څه کار ونه کړو نو اوس په مخ کې څه کېږي؟ مړه بس ته چپکې نه سر خوړې بیا زه بل څه سوچ کوم. سر څه سوچ وکړه پلار مې چې طبیعي په پاگلخانه کې وانه چي چې د یاره تیار کړي ته لاړ شي نو او چې بې روټۍ دې نه راځي نو مړ دې شي نه. دا خو د کاکاجي اواز دی بابا ني دا کاکاجي وایي دا خو د کاکاجي دی. بابا دا پتا څوک شو؟ څوک یې ترورې ومې نه پېژاندې. کاکاجي دا په داسې چل شوی دی؟ لرې شهره بوډۍ ښځې او ما ته وایي کاکا پتا څه شوي دي. بوډا چې چړ دی او وایي کاکا پتا څه شوي دي. ستاسو د دواړو د لاسه زما پلار لیونی شو. د دې لیونتوب اثر زما د پلار په دماغ وشو. دا ستاسو د لاسه. شکر دی چې ډمکر کاکا لیونی شو او اوس خو څوک پکې خلل نشي شوی. ښه د قمردین بچیه دا تاسو ما ته پلان جوړ کړی. زه خو وخت د سره په تاسو باندې پوه یم. راځئ چې کاکاجي هسپتال ته ورسو. پرېږده یې هسپتال زه ټیک ټاک یم. ستاسو د پلان نه زه خبر وم ما ځکه ځان لیونی کړو. ډېر قمردینیه اوس خو دله بلکل لور نه در کومه. کاکاجي زه تا ته منت کوم زاري درته کوم چې قمردین زما ورور دی او د ده ذمهواري زه حلم چې دا خپله لور مې له ورکړه. ټیک ده چې ته یې ذمهواري هلې نو قمردین له زه لور ورکومه. کاکاجي بابا پرېږدئ ګنې بیا لیونی کېږم. صفا راته وایه ضرور چې په اکبر ډز چا کړی دی؟
اکبر باندې ډز ما کړی دی ته څه وایې څه نه تا ته اوس د وینا نه د کور ضرورت دی دې ته ویلی شي د څپېړې جواب په سوک هیله ده نرتوب کار دې وکړو چې اوس ګبراو نه شي د خدای نه پس زه در سره یم زه چې ځو خیبر ته هلته زما یو ملګری شته چې نوم یې جابر خان دی غریب جانه ته خو داسې ولاړې لکه خیرات چې غواړې خیرات زه نه ته به غواړې او هغه د خپل ژوند د ژوند خیرات خو هغه خلک غواړي چې د چا په مټو کې زور نه وي او بیا د ملکي په مټو کې دومره طاقت دی چې تاسو په یو څوک سمولی شم په یو څوک تا د خپل څوک زور لیدلی دی خو تا زما د څوک اندازه نه ده کړې نو بیا راځه ستا د څوک اندازه به ولګي او زما د مټو د زور پته هم درته ولیکي ملنګې دا څه کوې خپلو کې جګړه ښه شی نه دی لالا دا څه کې ملنګې خو زما د سر تاج دی خلک وایي چې په وخت رالي ګنې نو ما به ستا د سر تاج دړې وړې کړی و لیلا ستاسو د رورۍ او د خورۍ تر منځ ستا رور نن مانه بد شو یعنې قسم مې په خورۍ چې نن مې د ځمکې تل ته رسولو د ځمکې تل ته و ظالمانو د خدای د قهر نه ویریږئ خپلو کې په جګړه شوې کم شیطان چې تاسو په جګړه کړې یې ورشئ او هغه شیطان راونیسئ څه مطلب دا چې ټول عمر تا په دې جنګ له کارونه کړي دي او په دې جنګ تا ته غلطې لارې ښولې دي دا ښه دی لالا چې زما سترګې دې پوره وکړي یعنې ما خو ټول عمر د پتې جنګ منلي د پتې جنګ پوره ما معاف کړه ما نه غلطي شوې ده ملنګیا تا ما سره ټول عمر دښمني په نرتوب کړې ده او اوس په دوستي په نرتوب کوو او د هغه پتې جنګ دپاره به یو کار جوړېږو پتې جنګ ښه ده ملک صاحب زه اوس ورځم خو چې څومره زر کېدی شي د ده پلار ځان سره او ها که څه کسان دې پکار وي چې در سره ولري نه نه ملک صاحب د خدای په فضل زه یوازې ډېر یم د خدای په امان د الله په امان
مسلې حل دا نه وي چې سړی د کوتک راواخلي مسلې په خبرو حل کېږي زما وردی خو د خان د لاسه خو شوه دوسته نو ستا خبره ټیک ده چې کاکه خوله په سوک سمیږي اوس به زه او ته د فتح جنګ دپاره د مرګ پیغام جوړېږو د مرګ انوره زه په تا باندې ډېر خفه شوم چې د فتح جنګ د لاسه ستا وردي کو شوه او زه به دا فتح جنګ جنګ دې پرېنږدم غریب جانه کوم کار چې ما په وردی کې نشو کولی هغه به زه اوس بغیر وردی نه کوم هاي تنر بچیا لدې د نرتوب خبره وکړه دشمن نه چې په سترګو کې سترګې وانه چې نو سړي بچی نه جوړېږي انوره ملنګیر ټیک وایي اوس به د فتح جنګ خلاف سجال خورول غواړي د فتح جنګ ورور ګلاب په داسې مرګ وجل غواړي چې فتح جنګ ته هم پته ولګي چې زموږ دشمني له چا سره ده له چا سره نو بیا ټیک ده یارانو ما سوچ وکړو غوږونه رانږدې ګلابه مال आवाज وکړو او ګلابه ما تا ته आवाज وکړو ګلابه ما معاف کا ګورای ما ساده مینې اډو قدر ونکو وې د تاسو ډېر زیاته مینه کوم ته ما د پاره څه کولی شي ولې ونه ستا لپاره به زه خپل ځانم قربان کړم نو بیا دا پوښه چې خدای دې نن دا سوال قبول کړ د خدای لپاره ما معاف کړه بیا به زه داسې کچه کارونه نه کوم او تا معاف کړمه او تا معاف کړمه ته خو په دې ټول کلي کې یو لاسوری اوس به زه تا د دې جهان نه بل جهان ته لېږم تیار شه خپل مرګ ته او څوک چې زما عزت ته په سپک نظر ګوري د هغه به هم دا انجامي او دا زما د فتح جنګ خلاف اعلان جنګ دی اعلان جنګ راځه دا څو شو قربان علی دا څو شو ګلابیا ګلابیا باسه ګلابیا باتلله چې پرېږده دا ده چې له کوکاونه خو د شبنم د لاسه په وینو کې لطمت پروت دی په وینو کې لطمت خانجي ما اجازې قربان کړې وې د ده د سره نو ښه به وه دا غریب جان وژلی دی غریب جان زما ورور غریب جان وژلی دی هغه کشر خان غریب جان وژلی دی غریب جانه زه به تا ژوندی نه پرېږدم دا شبنم دپاره زما ورور ووژلو خو اوس
اوس به زه ستا عزت سره لوبې کوم او داسې لوبې به کوم چې دا ټول کلی به یاد ساتي ځکه چې زما نوم فتح جنګ دی او زه خلکو سره په اخلاق نه په جنګ خبرې کوم په جنګ شبنم دا د لاسه زما رور د خاورو دلته راوړو دا د خپل مینې په جال کې زما رور بندیوان کړو او بیا په غریب جان د زما رور وچلو آس د غریب جان ته دی چې دا د زما نه خلاص دي आवाज का हम जानते थे आवाज का فتح जंगा स्टार जुल्म का सनस कोरसवा तैयार शक्ल मरता गरीब जाना शैतान दौड़ न पैदा दे अबे तो शैतान मर तुम में सर निशके दे और मुझे तास होते वाला संभालो दाखिल पास बसा बड़े टोल चले के बाद जश्न को जश्न स्टार्ट जश्न रोज़े खत्म शे فتح जंगा دا د ماتم ورځې چالي شوې د ماتم ملنګیا ماتم چې ما څومره کول هغه ما د خپل د رور په مرګ وکړو اوس به زه ستاسو د دریواړو په سر ماتم کوم په سره فتح جنګا زمونږ په سر خو باله ماتم کې چې ته کله ژوندی پاتې شې ته نو بیا ګورې څه ته ولې چې بچ ته نه پاتې نه شي
ځای وای ملنګي ما زه غریب سړی یم او ښه ده چې دا په دې جنګ مو مړ کړو قسم په خدای غریب سړی یم چې په دې غلطو راوړم که تاسو نه بچ شوم څلورو میاشتو نه زما زه خو یم چې دا سر پرولم نه کنه یو وړو خو وایي چې بخۍ ته ځان تېر کړم ملنګیا پرېږدې د مړه څه به یاد ساتي په ده باندې ډز کول زمونږ بېعزتي ده د نن نه پس مې ته د لس سړو سره وکتې که نه سم په خدای چې دا کپړۍ ته لري سبا یې توبه بیا په تبلیغیانو سره کښېنم وځه ځه راشي فتح جنګه ایله مې ستا د ظلم نه دا کلی خلاص کړ اوس به په دې ټول کلي کې امن